الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن يتوكل على الله فهو حسبه القرآن الشريف ده يو أوجد آيات يو مختصرة عند جملة مستاس ومخجع رسمه مقصد د دې دا دی چې رب العالمین فرمایي چې چا په ما بروسه وکړه او په ما اعتماد وکړه بس زه ولک کافی بل چاته جت نشته. د دنیا سره چې چا واغشته نو حضور پاک فرمایي وی الله به دنیا ته وسپاري دې پیشه او دا دنیا پیشه او که دا الله سره چا واغشته الله وی وی دې دې په ما بروسو کې زوله کافی اورونو دا د عقیدې خبره ده د عمل یوازې نه ده چې زمونږ د ایمان دی او دا عقیده ده چې الله موجود دی یو دی او زمونږ د ښو د بدو د دواړو مالک او خالق دی او زمونږ بچی او زمونږ وجودونه او زمونږ عزت او زمونږ مال او زمونږ جون دا ټول د هغه په اختیار کې دی. ام من شیء الا عندنا خزائنه اللہ فرمائی وی چی سدی دی ٹولو خزانی ما سر دی در از خزانی ما سر دی دی عزت ما سر دی دا مال ما سر دی دا بچو ما سر دی دا خوشحالی او دا غم ما سر دی دا جن او دا روح صحت او دا مرگ ما سر دی وما ننزله الا بقدر معلوم یو خپل پیمانم لگولی دا او دا غی پیمانی مطابق مخلوق لورکو چال عزت زیادت او چال کم چال جن زیادت او چال کم چال مال زیادت او چال کم چال بچی زیادت او چال کم چال روح صحت او چال مرض دا ټول اندازی اللہ مقرر کری دی او دا دا اللہ پر اختیار کی دی نو پکار دی چی زمونگ بروسه و اعتماد پچو شی پا اللہ وشی نه با پا خپل مال بروسه کو نه با مال دی نشی بچ کولی دا سی موقع برا شی چی پا مال نشی بچ کی دی نه با پا بچو بروسه که او نه با پا دی خپل اقل بروسه که تا پا اللہ بروسه کو نو تا گورا چی اللہ دا سرسه که دا حضرت موسیٰ علیہ السلام پا زمانه که چه کم فرعون و دا مصر دا هر بادشاہ لقب فرعون نو دارر جابر سالیو دا خدای دعوا کردیو وی انا ربکم الاعلی استاسو لوی خدای زی یو زل یو خوب یولید اخوب که داس و تخکارش و چه یوالک برازی و دا حکومت پا دا ناخلی دا بنی اسرائیل و دا طرفنا یو زماری را روان دی او پاغی باندی یو سلی الک سور دی او دی دربار ترانه نواد چی رانه نواد دا فراون وی دا دی سلی دوم را حیبتو چی دیارو چا منی کولی نشو پا زماری سورو زماری دا سوکچت مخیل ورزی نیغ راغی او دا فراون دا دی تخ مخیتو دری دا او فرعون د گریوان نونی و اولان دی را کس که یو سو سپیلی تیمونستی دی دا خوب را یخ شو دا خطرناک خوب دی بلش پی بل خوب ولید پی پتخت شاهی ناستیم یو علک را غی
او زما د تخت هغه چې کوم خپل هغه وړقوله ماته شو تخت لاندې پرېول. د هیبت یو څو خوبونه ولیدل هغه زمانه کې نجومیان او کاهنان او دا ساحران جادوګر ډېر وو. دې غمجن فکرمند دا خوب خلقو ته بیان کړه چې د دې څه تعبیر دی. هغې وی په بني اسرائیلو کې یو هلک به پیدا کیږي او ستا دا بادشاهي به ختمه. سوکم مشورې شورو شوې وی جی چون یاریږي دا هلک لا پیدا نه دی وروسته به پیدا کیږي. کاهنان ورته وایي نو بس بنی اسرائیلو کې چې څومره الکان پیدا کیږي په دې فیصله وکړه چې دا مړ شي نو بس تا باچی به محفوظ شي. رونو دقه ځای کې دې بیوقوف وقلې کار ونه کړ چې الله د کم کار فیصله کړي نو هغه د چا پلار هم نشي بندونه. هغې ته بندونه نه شي اچولی د خدای فیصلې ته قمقلتوب نه کار واده شي. پولیس یې مقرر کړل. بنی اسرائیل ځان له یو لوی قوم په مصر کې اوسېده. دا چې کله یعقوب علیه السلام د یوسف علیه السلام ملاقات لراغی نو د یعقوب علیه السلام بچی و یولس بچی دولس د یوسف علیه السلام سره دا ټول په مصر کې آباد شو. دا د هغې اولاد و د مصر خپل خلق جدا. پولیس به ګرځېدل او بن اسرائیلو کې چې به کوم ملک پیدا کېده هغه به لاله مدا یو فیصله. څه موده تیره شوه دا خپل وزیران و تراجمه شوې دا خو موږ په دې بن اسرائیلو په دې لکانو کار کوو د چوړیانو کار اله دوی کوي د پټو خدمت دوی کوي او دکه د نوکرانو غوندې خدمت ته یلو. نو چې دا لکان ته وجنې دا نسل به د دوی دا بوډاګان او ځوانان خو به مړه شي زموږ خدمت به څوک کوي. ګوره دلته بیا به یوقوب دې عقلې کار نه کوي وی ښه یو کال وجنې او بل کال مه وجنې. دې سن کې دې پلان کې سنه کې به مه وجنې ماشومان او دې پلان کې کې وجنې. په هغه کال کې خدای پاک د موسی علیه السلام یو ورور پیدا کړ هارون علیه السلام بچو بیلانو که په دې بل کال وی وجنې چې د دوی طاقت نی یو کال به بچی پیدا کیږي بل نه نو طاقت به کمزور شي حکومت به نشي غشتې موږ نه. په هغه کال خدای پاک حضرت موسی علیه السلام پیدا کړ. پولیس والا ګرځېدل چاوته په دې کور کې یو ماشوم پیدا شوی دی چې ورغلل علماء لیکي د موسی علیه السلام مور سره ماشوم خدای پاک د انسان امداد کوي. ګوره ما درته وایي د انسان تدبیر جدا دی او د الله فیصلې جدا دي. دغه وخت کې د موسی علیه السلام مور تنور اچولې دی او په اور په تنور ډوډۍ پخای او دا ماشوم یې دی غیږ کې دی. پولیس والا وردن نه کیږي الله سره چلو که دی لیونه کړه دماغ وی کار پرېښو بنده چې لیونی چې خو په ځانم نه پیږي چې د دې دماغو کار پرېښو لیونی شو. موسی علیه السلام ماشوم یې راواغش په تنور کې وغورځو کنه چې دماغ وی کار کوو نو څوک بچی تنور ته نه غورځوي تنور ته وغورځو. پولیس والا رالل کور کې یو ځای بل ځای دی نه تپوس کې د دې خو دماغ کار نه کوي آوته کوي د اسد مصیبت باندې رالو ښځه لیونی ده ماشوم کم دی ټول ګوټونه مو لټول. واپس پولیس والا ووتل چې ووتل الله د دې عقل ځای له راوستو بیا خدای پاک جوړه کړه جوړه کړه. ګوره ماشوم مې څه شو د لیونتوب حالت کې تنور ته غورځولې دی او ماشوم مې څه شو چې ګوري تنور کې پروت دی په چغو سر شو ماشوم یې روچت کړه روغ جوړ دی موسی علیه السلام تنور کې خدای حفاظت وکړه. الله چې کوي د ابراهیم علیه السلام یې په څونه غټ اور کې حفاظت کړی. الله تعالی قرآن شریف کې فرمایي ولقد اوحینا الی ام موسی چې د موسی علیه السلام مور ته موږ په زړه کې دا خبره واچوله چې دا بچی دې پیدا شو نو ارضعیه ولا پی ورکا او فاذا خفت علیه چې کله په ویریږي فالقیه فی الیم نو دریاب کې وغورځوه. الله وتعالی ماشوم بچی دې صندوق جوړ کړو دریاب کې وغورځوه.
اس عقل وہی چی دریاب کی سنگو غردو او چی صندوق کی دے بند کم، نو پدے صندوق کی بیا سوری وی یا بنی، کہ سوری پکی نی پدا اکسیجن بندی گی بیا مری، اگر سوری پکی وی نو دو بو را بسنگ بچ کی گی دو بو چپا بخا مخاور دن نکی گی نو بیا بمری. اس عقل وہی چی مغرزاوا لخپل اللہ سا معشوم وجنے، لکه پولیس والا یو ذل خدا معصوم خدای بچ کا که دوباره و دری باره لالل ممکن ده بیا بهم خدای بچ کی، لیکن دریاب تا خوی ده خپل لا سا حلاکت تا ور غرزول دی پا اللہ بروسا وکلا گورا خبر ده ما ده غزه پوری وان که ده اللہ حکم دراشا پا اللہ بروسا کن. قرآن شریف که اللہ فرمائی چه القیه فی الیم، پا دریاب پا چپل پاسے غالی تا بیم نغرزے پا دی چپل پاسے ورغرزا وا، یو صندوقی والا تیار کا او پا غی کی دا معشوم بچی موسیٰ علیہ السلام بند کا او دا مکملی سوڑی بند دیکھلے کی دی کی اوبور داخلی نشی، کو اوبور لگی موارلی نو بیا خو صندوق ڈوبی گی. او دا دریاب در اینیل خوڑی دوی دریاب دی دا سی را کوٹی نلکہ زمان دا دریابونو پشانتی دا غی چپی خو برم ورو چتی گی راوی غشتا او دا دریاب دا آغا چپی دا پاسه ورویشت وی غردا. او پلی لور تا وی دا موسیٰ علیہ السلام خورتا وی قصی ہیں دا دی ما صندوق سر غارا که رو روزا گورا بیا مور مور دا کن اللہ حفاظت کئی او چه ور غردائی مفسرین لکی او ما شم دا چاچه تلکی گی او بیا دا موسیٰ علیہ السلام پشان ما شم. قرآن شریف کے اللہ فرمائی والقیت علیک محبتا منی، دا موسیٰ علیہ السلام شکل خدا پاک دا سے جوڑ کرے ہوں چی دا پردو و سرمین پیدا کی دا دا بعد انسان پا خبرو کیا و لذتی دا خلق و سرمین پیدا شی، بعد انسان شکل کیا و لذتی دا خلق و سرمین پیدا شی، دا دا پر شکل کے اللہ دا سے یو خوبصورتی پیدا کرے وا چی پردو بلی دنو مین بے پیدا کی دا و دا مور بے سون مین وا چی ورغردی یا اللہ دا معشوم خو ملکی گی نا. بلکہ علماء لکی چی صندوق کی بے کی خود نبیا بے روچت کر نبیا بے خکل کر نبیا بے کی خود نبیا بے روچت کری سینے پورے بے انہیں وان نبیا بے صندوق کی خود نبیا بے روچت کر خکل بے کر نبیا بے صندوق نا روچت کر نو پے بے والا ورکل یرا اسینا دا بچی میری صندوق کی دا لوگی نمر نشی لگ پے خو والا ورکم صندوق کی بے بند کر نبیا بے روچت کر مور دا کنا بیا بے سینے پورے پہ وسکا سے نجی پورا موڑ نہیں لگ پہ والا ورکم دلو گی من نشی او دی مختبے قتل بیا پکے بن کھو او دا اللہ پا حکم دریاب یا اللہ ستا وینا دا تارا تداویلی دی پروردگار ستا پہ وینا میں دا دریاب دی چپیتا ورغون سونا گران کر برو سے پا اللہ اکلا او خورتا والا وی وی خواکی و سر صندوق سر ازا چی دا صندوق تر سو تتلیش زور پسی نظر ندی غیب شو جدا خبر ندا زور پسی پتاو لگی چی دا معشوم بکم خوالی. حضرت جبریل علیہ السلام صندوق لگ دیکا ورکی دا دریاب میانسته کن دا دی دریاب نا یو ولد فرعون محل تتلیو پا خواب بادشاہان و دا خپل محلات دا دریاب پغانا جوڑول تا سو گوره دا دی اٹک دا قلا دا دا دریاب پغانا دا دادا لاہور کے چی کم قلعہ شاہی جوڑا شوی دا دام گوری تاریخ تا سو گوری دریاب پغارا و داراوی دریاب دری غالا کی بیدا دا روز تو دریاب دری خواہ شوی دا دا تاریخ لکی داراوی دریاب دارا دری خواہ کی بیدا دری اتک دری قلعہ پا دری خواہ کی دا تری خواہ شوی دا نو دا غٹی غٹی قلعگانی با بادشاہان و دریاب پغارا نو دری نی یو مدیدار رکوٹ نیر بادشاہ دی خپل محل تا وردن نکلیو جبریل علیہ السلام ولی دیکا ورکی ورکی اگر کوٹ نیرتے والا صندوق مہا مخکا او دیکھو خور غریب الارزیگی چی او خو دا خود بادشاہ دا محل پاگا نیر دا دشمن پاکور ونگی یہ سب اکیے گی فرعون سر دا خپلی بی بی بار روتے دی او سلور سوا وینز غلامان دی و سرا دا حفاظت تا پارا او دا خدمت تا پارا او دا دی محل خواکی چی کم باغ دی پاگی کی چکر لگی دیکی دا صندوق را روان دی رو رو رازی او چی دوی با دی نیر کی کم دی لمبل دی نیر کی دان لدہ لمبل و دی نجور کری او دی نیر کی دان لدہ کی ناستے دو دا بعضی خلق پا دی نیرونو کی دا سی دی جور کی چی پکی لام دی اقا دی سر او سانگی دی دا
دا میوو دا بوٹو دا صندوق راغم اقا جا کے دا میوی دا بوٹی او سانگی سرون خطا چی وین خطا دا فرعونم نظر شو او دا بی بی آسیه چی خده دا آغیم نظر شو یو خادم تیو تورشا دا صندوق تی دیکی سری صندوق روچت که ویجی درون دی وی تا روچت که چی روچت ای که و سره تی کلاو که حضرت موسی علیہ السلام معشوم دی پکی اللہ وی کنا والقیت علیک محبتا منی ما ولا پمخ کی دا سی کشش پیدا کرو چی چا با وطو قتل مینی دم پی روچت ای که چی روچت ای که فرعون وی وی دا چی تا بنی اسرائیل و معشوم گردولی صندوق که او دا مونگ نچه تخلاصولی شی مونگ لگوتو لخدای رو گوتو لرو رسید دا رولا چه علال کو او تسوی وی قررتو عینی لی و لک نگواری لا تقتلوه دی بناو جنی بس قدرتی و سر دا بی بی آسی اللہ مینا پیدا کلا پام کوا چی دا من نکی لا تقتلوه دی بناو جنی اصا ینفعنا او نتخذه ولدا دی با مونگ پا بچیو نیسو زوی اینو نارینا دی با مونگ نارینا اولاد کو دا مونگ بچی بشی او یا که بچی نشو نو زپا دی محل که دی یو خادم خدمتگار پا حیثیت پا مونگ سر لگی خدمت خو برا لکی کن او دا یو بچی بسو که دی دن بادشی نشی غشتی سوچ مکاو که دا مونگ پا غیق کلوی که نو تا نبس بادشی والی او که دا مونگ پا غیق کلوی که نو تا تی والی یاریگی دا با مونگ جوتاو خوری زمونگو بباس کی او زمونگ تربیت کی بلویشی نو دی با زمونگ تابیداری فرمان بردار بای دی دا باقا که نکی فرعون دا دی خپل خزی نمجبور و دست دی سر دی رمین آوان بی بی آسی خپل خزاو دا غی واقع می دا تطیر جمع غالبا نویلن دی با نواجنی یا با زمونگ بچی شی یا با زمونگ خدمتگار شی با فرعون مو سر مین پیدا شوا که ما شم تیو قتل دی مخ نیرانات لا دا خدا و تسوی قررت و عین اللی و لک وی دا با زمان ستا دسترگ و یخوالی شی زمان دسترگ ستا دسترگ و خوشحالی بشی نو تفسیری رو حلمانی لی کلی دی دلتا وی فرعون دی خدا توی چی قررت و عین اللکی ستا دسترگ و خوشحالی وی زمان و تلا حاجت لی الیه زمان و تیس جت نیست زما و تا جت نشتا او دا چه تا پی خوشحالی گی نو ستاز استر گو دی خوشحالی شی او تر پی خوشحالی شی نو او روح المانی دی کلی دی یا علماء وی کدی فرعون دا سی ویدی وی چه او نعم تکتا زما بم دستر گو یخوالی خوشحالی استام وی ممکن دا چه خدای پاک دی فرعون تی ایمان ور نصیب کرده خواهی ظالم انکارو که نو خدای پاک تی استاد گورا ومن یتوکل علی اللہ فهو حسبه موری پا اللہ برو سوکلو معشومی دریاب تاو غردو اللہ کافی شو کنا دشمن لے اور سو او دا دشمن پلا سے حفاظت ولو کو او دا دشمن خد دان لبچے کو او دشمن ور تا گوری دا ما محل کی دیو سیگی چراوی غشت پی نسکل یو خدا پی بل ور تا چی سینے تا بل چی دا چا پیم نالی او دا موسیٰ علیہ السلام دا خوری تماشا کئی ورشه بل زین خدا راولے بل زین راولے موسیٰ علیہ السلام اگشو پا جراشو او دا چاپے ناخلی دا جنے و توی دا موسیٰ علیہ السلام دا خور یرا وی ما تا یو کورانے معلوم دا یو خضر اوڑیر خواگ پیدی اغیل چی سوک معشوم را ولی و سینے تیوا چی نو دا ار معشوم دا اغی خضر پیس کی وی ممتیو خوایا شابا ورشرے والا دارال مور تیلوی مور معشوم خود فرعون محل تا ورنوی از دشمن محل تا بیا بچی سنگا و یقی خود پا زیوالیو نیو خوشحال شا او ری رمینه و سر پیدا کلا او مور استا کارمو شو خان اللہ را شده چا پی نخلی ترا سر لال شا چه تا ولو پی ورگی دا خو پویشوا چه کزو و سر زم نو اس با فرعون چه کشی چه دا خون دا دی لور دا و ایبدا سکار دی بچی و تا وایا چه زنی موزگار دا نشم تی که لگزدان پی درون کی چه دی پالک شک ختم شد اجی نیرالا وی اخدا خوی چه زنی مزگار بدا خدمت نشم کولی پولیس والی او دیگر پا دوری راوالا وشو شابا زر بیا ریا وستا چه ریا وستا ما شوم تیو قتل نزانی پی ناغرازا کچه که این دازا ما بچی دازی خونه وی یریگی بیان پا خبل بچی ملی نکی رالا نزانی پی ناغرازا که
دی معشوم لو ته پی ورکه ویرا سے کار چې دا خدمت نشم کوله دې محل تتل الله تل نشم کوله دې را باندې پوی نشي وی ته خو سینې ته واچ ولا غونه چې سینې ته واچ ولا خو د موسی علی السلام په لمر وا زری پی اسکل ان رادوه الیک وجاعلوه من المرسلین الله وتمخ کې ویلو چې دریاب ته غردوا دا سره کوټه معشوم نه دی دې ستاغه کې لو واپس را ولو ان رادوه الیک قال بیا را ولو وجاعلوه من المرسلین او پیغمبر ته جوړاو دا کم معشوم نہ چلے پیغمبر جوڑوم فرعون بسی چلے آگے پلار کے با رکاوٹ پیدا چی فرعون دا آگے پلار کے رکاوٹ نشی پیدا کی رے چی سینے تے واچاو موسیٰ علیہ السلام دا خپل مور سینا دا پخ خوشالے رو دل شورو کلل وی بس تا برا دی معشوم خدمت کے او پیب غور کے دا معشوم تا تا والا نی وی دا خدمت نشم کول کی شکیان نشی ہاں پا یو شرط بستاسو دا خبر او منم که دا ماشوم را کوه چی دیدن سر کور تا بوزم آل تا با پیور کن بی بی آسیه و تاویلی را خنا تنخواه بدر کن سونا برا کوه دومره با تنخواه در کن او دونا با دوره درزی او نوکران خدمتگاران بمی او مال بی کل کل راولی چی دا خپل بچه گورم دیره خنا اللہ دا سیو کل چی خپل بچه و لغیق لم راوستن انا را دوه الیکا کی و جائلوه من المرسلین نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چکل دا مکی مکرمین اوہ تکرن احادیث کدیو قتل حیران بچ عجیب منظر دے دا مکی شریفین یو چی ابراہیم علیہ السلام بی بی حاجرہ اخپل بچی اسماعیل علیہ السلام پر خودل نو عجیب منظر لغرشو چی بالکل دا بچی متنخکاری و دا خدا متنخکاری نو بیت اللہ طرف تے مخل واللہ تے ریرو جلن اللہ انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرعین اللہ دا سے زیکی میں دا خپل بچی دا تفریخ ہو دل که دا خوراک سکاک اس انتظام پکی نشتا بوٹیم نشتا که دا آگی نشنے پانے اخری بعد وقت کے انسانی نو دکا دا خوراک بل سنی نو دا بوٹو پانے خو اخری کنا نو بواد غیر ذی زرعین بوٹیم نشتا جی پانے اخری عند بیتک المحرم دقا زیکی میں پریخ ہو دل اللہ دا خپل بچی نو اغا عجیبہ سوال کئی حضرت ابراہیم علیہ السلام فجعل افئدتا من الناس تہوی الیہم اللہ مانا خود دا بچے و خضر بیلک لد ستا پا حکم فاللہ دیل سوک راولا بل مخلوق پل راولا سوک پل راولا عجیبہ خود پیغمبرانو دیر ابتلاعات را گلی قسم نے حضور پاک فرمائی اشد الناس بلاء الانبیاء وی طولو نلوی از معیش و تکلیف پا پیغمبرانو را گلی دی ثم الامثل فالامثل بیا چه سوپ پیغمبر تدیر نزدی بی پاغب تکلیف را دی برپسی ورپسی ورپسی سره حیران شی ابراهیم علیہ السلام مرتبه تاو گورا او دومرلوی قدر تاو دی تکلیف تاو گورا چه معشوم بچه خضا پا دشت و بیابان کی پریدی چه پا سوونو میل انسان نشتا سوونو میل شل میلم ندیرش میلم نا پا سوونو میل انسان نشتا و بنشتا شل بوٹی نشتا جدا غی پانی اکری نو عجیبه دعا کئی ربنا یا اللہ رب جعل افئدت وفجعل افئدت من الناس تهوی الیہم وارزقهم من السمرات لعلهم یشکرون خدایا سوک والا راولا بغیر دا مخلوق نمدی سنگ جو تیرے او اللہ بوٹی نشتا خو میوی ولا ورکا میوی او مقا سوشو اللہ والی او قوم راوستا اغی و سر او سیدل اغی کی نکام اکلا اغی کی الویم شو او دا سی میوی خدای ورکا تننا پوری پتول دنیا کی چی گردے مکہ مکرمہ کی دا سی میوی بنی چی پا مکہ مکرمہ کی دی پیدا نش ہر قسم میوی پکشتا او پا ارزاد رزق پکشتا او پا ہر موسم کی پکشتا او کل دلتا یو جلسا جی جوڑا شی نبیا دوڑے خلق نمونی پی خور طول خار کی بطا بیا پتا نور کی دوڑے پیدا نکی یو جلسای او پا لکونو خلق پا غی کرا جمع شی در دوڑے شاٹیج بطا پیدا نکی نبا ترکاری شاٹو مونی چی ترکاری نشتا او دوڑے نشتا او ند چے او ند پیو او ند میوی بلکہ در مخ کے پنیس بد بڑیر زیاد تر تا ملاوی نو یو دا غاجی پا منظر ری دویم چکل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حجرت کی خپل وطن پری خود لسان خبر ندا ندا مکی او غر تاو خط او مکی مکرمی تے مخ کلی او مکی تا خبر کی مکی سر نبی علیہ السلام خطاب کی اے مکی ما حبو کی الیا سخو خار میں یہ دیر زیاد میں خوخی دیر زیاد میں خوخی اے مکی
ولو ان قومك کستا قوم لم تخرج یخرجونی زستانه نو استل پزور کنا ما سکنت غیره کی ما بستانه لا بل ز یوردم نو تیرا کی بیت اللہ دے پکے مقام ابراہیم دے پکے صفا مروہ دے پکے زمزم دے پکے او بیاد نہ حجر اسود دے پکے مبارک زینہ دے پکے داد ما چتا یو شپب منبر نو تیرا کڑے استا قوم میں نپری دی اباسی میں رب العالمین دل تک حضور پاک لم یو بشارت ورک اس فکر چے ونک من بدرا ولو ان سنگ دے رادوه ان الذي فرض عليك القران لرادوك الى معاد ان الذي فرض عليك القران لرادوك اس فکر چے ونک زبد دل ترا ونا القواعد دا حضور پاک سره الله اتکا لپس پورا کلا او پدا سے لوی شان و شوکت راوس چه مکہ بیا دا مسلمان پا قبل قدرت کشو دا کافر نم ترنا نا پوری رک دے ازمائش راجی خو ازمائش سره الله بیا راحتم را ولی دا دوشوی او دریب چه دا موسیٰ علیہ السلام مرتا اللہ سوئی انا رادوه الیکی دی غیگی لبا دی راولم و جائلوه من المرسلین پیغمبر بتے جوڑوں اقل دا اس منی کہ دا معشوم بچی دریاب تاو گردو تا بسیس تا غیقی لرازی اقل بیادا منی کہ دا دشمن غیقی لرازی دا فرعون چاچی معشومان وجل دا دا پارے وجل جدی پا گرانشی پس اونو معشومان دا دا وجل نملک لل او دا آقا غیقی لرازی بیا مور لرازی مور لتنخام و قرر شو دا موسیٰ علیہ السلام مور لر جامی بول رات لی میوی بول رات لی دوڑے بول رات لی او نوکران برور پا دربار دا سشولا کتبوی چی دا بادشاہ درباری پولیس والا ولی دا فرعون بچے پکی تربیت حاصل ہے پولیس مخ کے رستو یا اغا چی چاپے با پی لگے دے او یا اغا کور دے چی سیبا نوکران ورطا گیر چاپے را والا دی ویندی ورطا دن والا دی خدمت تا دا دا موسیٰ علیہ السلام دا معشوم والی برکت سختی بھی خوب دے با معشوم والی برکت پی دن نکور خدمتو نکے گی او دن نکور اغا کے گی معشوم لویشو اغا معشوم را گی بی بی اسی وی وستا دا پیو نا حکک شو کنا مال راولا وی خپا یو شرط گواری تا سربی درزی بستا محل کے خو گواری ما ولا پید وکالا ورکل مال بمرازی ننوی درزی بتی دا پیو موری استی مور پیدا ما شم لویشو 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 لوی واقعی دا وزا ما غرص پا کدق کری چی ومن یتوکل علی اللہ فهو حسبو سوک چی پا اللہ بروسو کی اللہ ویزا ولا کافی وزا اخکارا خبر اندن چی او سرے دا دشمن نا پا مخشی او دشمن اینا پریدی او دیزینو دیر چالزی اگا چالزی چرا دی یقینی چی دی میں بچ پولیسی دا خود دنیا عام قیدن یو معشوم دی دل دا کسو که دبائی او پلار ور پسی شوی دی پلار دبائی نو اگا کوشش که چالزان رسی اگا چالزان رسی چرا دی ظالم نمی بچ نو اس دا خود منگ بچال من دا وو پا تکلیفونو که پروردگار لا دا پروردگار نا زیاد دا حفاظت کون کے او دا اللہ نزیاد دا طاقت او دا قدرت خواهن بل سوکشتا نشتا اوچھے پا اللہ دے برو سوکرنو غم دست دے اس غم اما کون پا اللہ اعتمادو رو رو لویدہ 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 چھے لویدہ یو الک دا قوم دا فرعون دا قوم سر پجا گرم اگا دا فرعون دا قوم سر ایلک ظالمو دیوار اگر نسیتیو کانا سمیده تا دیو سپیلو ویسی جلک سمشا آغا سوک دا آغا دا پارا مرگو امر شو قصد تا تفصیل نکن خود دی مقصد در آزم دی لار پیاد روان شو بادشاہ تا اطلاو رسیدلا آغا تا سر چه کم الک لوی شوی داروانی خو آغا کرده بی گرفتار ہے که دی خبر شو چه خبر که لال مدین دو رسید خپیب لخپی روان دی خپیب لخپی اسم نشتا او مدین خا کافی لرے دے التا سوال کئی اللہ تربی انی لما انزلت الی من خیر فقیر خدای گوری دتا تا محتاج تبرا اللہ خیر راک التا خدای پاک دا سی مقیل ورو رسو مدین تا چی التا یو کوی دے امومن چی سوک یو دیتا رسی گنو یخ گرمے پا موسم کی دا کوی غالی لزان رسی او بم پا کیو او یخمی سورے التا خلکو پا کوی باندے گلے چی لیو بکونے یو دو جی نکی دی اگی اخو اخ پلی گرد چیلی پچوکا بانده منکی چی دی کوی لرانش
اگر ظالمانو چی اگا بورقی رو استرے اقبل ساروی سیراب کل ناگا کوی سارے واپس بند کر قطر تگی پہ کی خوضا لار الخلق خوارش موسیٰ علیہ السلام دی جینا کولا ورق ما خط بکو ما تو سر رلتا کی والا ری اگی و توی چی من خدا گرد چی لے روستی دو بکو او پلار مو بودا ری وی خرازے دی لالا وقت تیگا خدرانا تیگا وچی سو کسانو بوچی تولا اگر پا یواز سر خواکلا پیغمبر نخدای لوی طاقت ورگی او بیرو استی دا کوی پا غالا چی کم دو بو هاو دو اگر و تا دک کر اجی نکو توی شاب ساروی مو بکی اگر گل چیلی و بکلی لال پلار کلا پلار لا او موسیٰ علیہ السلام یو تیگی تا سادر کی خون او پا اگر تیگا باندی سم لاستو دشو اس بسی کئی توکل پا بروسا پا اللہ دا اجینا کیا چی لالی پلار تے علوی بابا یو میلما الک دی او دیر کمزور دی دا جامع پا لحاظ او دا سپل پیزار پا لحاظ او دیر طاقت مند دی تیگی او چی تک لو منگ لی او مسافر معلومی گی مزدور معلومی گی ورشا بچی تا راوی غوارا مالا دا یو جنی او پس لالا وی مرگری زمان پلار دی غواری ان ابی یدعو کا زمان بلا پلار دی غواری چی تالا مزدوری در کچی مونگ لدی گڑی چیلے او بکل دی ادی لگوار وی خواه حتی مخ کشو اما شو مو دیور پسیشو نا هوا براتل آگی دا پینسی بیڑا بولی دا اخ پی اخ کاری دی وی ما شو میتمان روستو شا سر اخ پی ما تخ کاری پیغمبر اغا سر خو پکی دی گن ما ترشان آواز را کهو چی خیطا توشا و گست رب تتوشا راغ شعیب علیہ السلام دا پلارش دا ما شمانو جنکو پلار دا حضرت شعیب علیہ السلام پیغمبر دی بودا دی ولا راغی اگر چه وسر خبری بودا کم دینا را لی می دقت چل دی دا سی دا سی مصر کیوم او دا سی مخلاصی کو پسوک مسالی وو او دا زمون یو بادشاہ دی فرعون دی اگر او پیجن پتک او پیجن که دا اخو پیغمبر و پیغمبر تا الهام هم کیگی وحیم کیگی که دا دن اخو بخودای پیغمبر جو بنام دی نو مزدور باسم نیسی دیو نیسا وی خاطر کال خدمت پا مکے دی جنکو کی او برطا پا نکا کم اوی کلس دیو کل نو لابا خی وی پا دی فیصلہ دا وی یو موسیٰ علیہ السلام و توی وی گواہ بسو کی وی اللہ اللہ دا مصطفی منس کی گواہ دی وکیل حضرت موسیٰ علیہ السلام اتکالا بعد علماء لسکالا یادی لسکالا دا موسیٰ علیہ السلام سرا تیر کرد گورا اللہ سونا بادشاہ دی ال تکی دا فرعون سرا اسو اگه کی دا حکمتو چی دا فرعون دا سختو ناو دا مرگ نا دا غینام بچ شو او اگه کی دا حکمتو چی دا بادشاہ دربار کلوی شون دا بادشاہ چلی مزدکو چی بادشاہی بسنگا کم او فرعونی دا نزدی نولی دا چی دا فرعون خوی خسلت سنگا رو دا کمی قبیلی سرے دی او دل تا که خدای پاک دا پیغمبر غیق لناوز چه دا نبوت او دا پیغمبر اخلاقم زدشی دا پیغمبر تربیتم حاصل کی حتی علس کالا پس زمانه تیره شوا ویده دا خپل وطن تا جنه علماء ویده اغا جنه ورطا پا نکاک را چه اغا سو کر پسی تریو ایو تا پا نکاک
حضرت شعیب علیہ السلام متوی دا سوکا چی اس با دا موسیٰ علیہ السلام ناغا دا فرعون نباغا قسی پسی گیری شوی وی دا دم دا مور ملاقات موکا درور ملاقات موکا سا گڑی چیلے والا ورک این دا بی بی دی مالا دا گڑی چیلے مستاش نو گڑی چیلے والا خو چوکا پا کہہ رہی وی ورشا دے کوٹا کی دن نیو اکونٹے پرتر امسا راوالا دی ورغ یو امسا پا کی راواغشتا دا اغا امسا و چی آدم علیہ السلام زان سر دا جنت نناوڑی و دا نسبن نسبن پاتے کی دا شعیب علیہ السلام ترہ رسید لی و اگا چیو قتل وی ردا کی دا بل راوالا نوری دی چی دی اغا کی خو دا بل بیاو بیا امقا رو وستا وی درتو ام دا کی دا بل راوالا وی زخو بل رالم خدا گتو لرازی زخو بل رالم خدا رازی درې څلور ځلې دا چلو کده به بله راواغېشته چې بار بار وته مغه به وه وایي ښځه بس هم دا ستا په نصیب ده د ځان سره یې اوسه که الله نظام ته ګوره که نه وادي سینا ورته وایي کوهي تور هغې لره ورسېد بیبي ورسره او ګډې چیلی ورسره دي او دغې وخت کې الله تعالی په بیبي باندې د ولادت درد راوسته او د ده ټیم څلوېښتو کالو ته ورسېد ځکه پیغمبري خو څلوېښتو کالو نه یو ورځ مخکې یو ورځ کم نه پورا پا سلوی اختم کالی دا سی ٹیم لی اللہ راوست اس دا شپا دا او بی بی تا دا پیدایش دا ماشوم تکلیف پیدا شو دی وقتی بندل دا بلی خزی ضرورتی او دا اور ضرورتی دا گرم سیز ضرورتی دا او بون ضرورتی مخامخی یورا نولی دا بی بی تاوی چی مخامخ می یورا نولی دا او رانا خواق از اکی بلیگی چی انسانی انسان نا بغیر خورانانی معلومی گی دا چه تا قافله با دا غلطه نو تا که نا او زو ارزم دی قافله لا نو زو سو خزم گورم چه در تا خدمت لراولم او کسو بخورا کیم چه در لراولم خزو تا سوی وی دا کونته والا اغی تا خو پتا و دا دا اغوی علاقه و وی دل تا ماران گوره دیر دیارتی پا دی علاقه نو کونته والا چه مار دی چه تاو نخوری او سپلی دی پخ پوکا چه تا خپا دی مارو نخوری دی علاقه که ماران دیر دیر د سپلی پخ پوکلی او کونټه یې لاس کښې واغېشته چې ورغې اور په اونه کښې بلېږي اونه د اونه ده یو شوړه راواغېشته او په دې سوچ کښې دی چې زه خو دې ونې به اور اغېشتي نو چا نه به تیلې بل شوي یا څه شی اور نو دې چې شوړه ورنږدې کوي هغه اور ته بره کېږي دې شوړه ښکته کوي اور راښکته کېږي او دی او اورم داسې نه دی چې نه لمبشته دا اور اور نه دی ظاهر کې اور ښکاري اور نه دی نه لمبشته نه لوګېشته نه توشته خشته غوندې رڼا ده چې دې ورنږدې کوي رڼا بره کېږي شغله دې خوا کوي رڼا په حیران دی او په سوچ کښې دی چې دا څه مسله ده هغې نه ورته اواز راغی انی انا ربک فخلع نعلیک انک بالوادی المقدس طوا موسی پڼې دې وباسه سپلی دې وباسه زه ستا رب یم او دا ډېر پاک ځای دی ګورې وادی مقدس پاک ځای دی او ما ځان له نه اخترتوک ما ځان له غوره کړې د خپل احکاماتو د نافذ کولو دپاره ما منتخب کړې الله ورته ښیي نو دا د الله اواز علما لیکي وی در هر طرف نوری در در بنده آواز خوب در مخامخ نوری پا دی گوگونو بیوری لیکن در الله آواز دی گوگونو سر تعلق نلری در الله آواز با در هر طرف نوری در الله آواز با پسر موری و پا وگ بی موری و پس پیمو بی موری و پا لاس بی موری و پس ترگو بی موری ار سیس که الله بیا دی گوگونو که خدا وری دو طاقت الله پیدا کرده نو په هر اندام کې دی خدای د اورېدو طاقت پیدا کی نو د داسې م کتل چې دا او د الله آواز یو طرف نه مني دې خوا نه م آواز داسې آواز دی چې د هر طرف نه ما نه انته کوم ځای ته کوم ځای داسې یو خبر خوږ کوم ځای آواز تا پڼې پخ پوکړي دي چې د حفاظت لپاره لرې کړه اوس په کومو اسبابو چې دی بروسه کړې ده هغه لر کړه تا په پڼو بروسه وکړه چې پڼې به پخ پوکم څه مېو نه خوري اگا پنی دلی ریکاوس اللہ سر چی اسباب ختم بروسہ با بچا کے ومن یتوکل علی اللہ فو حسبو من یا ریکاو مار لرم نالتا پنی غردو پا دیتا بروس بار چی راتی پا دی اسباب دی بروسہ کڑی و لرکاو
ڈیوٹی حوالہ شو فرعون تلال شاہین نہ ہو توغا سرکش دے ویخا اللہ یو سوال در نکو زما رور دے مال مرگری راکا زما رور حارون ویخا داغا میں در پیغمبر کا اغسر بدس سکم ویو دو نخی دل در کو مدا بستا کار کئی یو نخ خود دادا الاس دے گریوان کیوں مندا الاس دے گریوان کیوں مندا ویرو باسا پلا قید چمکی و چمک تا خدا اگے رانا تعجب کو کہ پر اونا کی رانا دا تاغین نے تعجب کو او ٹول مر بر سوچی پدل کی کہ دا رانا دا سوا او دا سنگ رانا وا ادا تدی لاس کی پیدا کو اگے رانا کی تا تے تعجب کو دی لاس کی دل داغی او جلوہ پیدا کو او دا کونٹے دے بزم کو ور دو لکہ جے بی بی او تے دا کل تماران دی دی لان سر کونٹے والا دا کم مار نہ چی دا کونٹے پا ذریعہ زان بچ کے ہوئی ارے گی چی کونٹے پا میں بچ کے اگی نہ دل مار جوڑوں چی کونٹے پا گردو لیا وچ دہا مار دیتی شاہ تشو من لے کر دی لیکن اگی نہ لوی ہا مار جوڑ شو پتے میں ارے گا لا تخف بالکل کیوں نہیں ارے گی انہو لا اخاف لدی المرسلون پیغمبر مما سر یری گی نا دا اللہ امداد چی وسری پیغمبر سر خدا اللہ امدادی بیا یر دا کم زیادہ گوتے ورولا چی گوتے ورولی اس گورا اقل دا ہوئی چھے کونٹے نا مار جوڑ شو مار لبا سوک گتی اوڑی را سی دا کہنا دا ما تے سوڑی او دلی او دم خو اگا دم دا سو چھے اگا با دی لور گرماو او اگا با دی بیا پا اور کے با دی سور کو جبے لبا دی اوڑو نو ما والا اگا لور را باندی گرم کو دا سے گرم کو چھے تک سور شو ما تا دا جبے لے اسا میں دا کر جتا کی دلی ونے مر جبے لولو ما ہو غر کے اگر آواغش دما پا مخ کی راواغش تا او پا دے جب راخ کا پا خدای قینو کا دا پا دے ممبر در تناستے دا سی دے جب راخ کا دے جب لخل اکڑے یو سرخ اکڑے سرخ داول پا جب راکا گی بیا پا پوند راکا گی پا پوند براکا گی دا پوند با گرم شنو بیا بدا چی کم دے خوگی گی پاگی بوئی دا پوند ایک دے مرض بجوڑے گی ما در آشا دم بز دم ما دوی پا جب راکا گی وی تا ما تا گو رکن چاہ جب روستو شما دونا سرخے ہوگا میں دا جب چاہتا سو کوڑی اگر یہ گورا دا یقین مضبوط نہ رہے میں پوندے لوڑم را کا پوندا برا کا گم لیکن ویزا کہ پوندا ام سوزی کو سارے بہلا جو کی ان زمون خدا کا جب رکھا داؤس وزی سے سبق ہوں ماں تو یار مائ بدا سے کہا دکھا پکے گا میں نہ قرآن شریف کشتا ہوں نہ حدیث کے جب لورو نہ اوڑا پوندا ہوئے ما دے کہ پوندے لدی اوڑے دلے سو دائی راول بدا یقین مضبوطے پا جب برا کاگی قسم دے دماغ رو یارے او یارے دم ممی جب ریاو نلا ورلا نو سلی تک دیر لما مخ کی راخ کو بیام دے یارے دم ما جب لن اوڑا نو موسیٰ علیہ السلام دگا وقت کی مار لگو تے اوڑا خو مصیبت تے او کم مار صعبان مبین قرآن شریف کے اللہ فرمائی دا سے مار کے لقد کٹی دا سر عمر سر بے ہو دا سے مار خو جاگل تاوی نسلی دی تختی ریشا براوان اسباب پاتی ری دلتا ہو سو اللہ بانے برو سکا وکار بدی کیے گی کونٹے لے گوتی جوڑے واپس تے کونٹے جوڑا شو زوی دا سی دعا طاقتا میں در کر جی فرعون خو سکے جی دا غز زر گون دے فرعونیان امدر تنی شٹیں گے دے خو کا خوا دے خوا کئی کونٹے گردہ وا تا گورا جی دی تختی دستونا پی لگی کنے لگی ومن یتوکل علی اللہ فہو حسبو مورے پا اللہ برو سوکلا بچے خدای پاک پکم طریقہ او پایلو موسیٰ علیہ السلام پا اللہ بروسا اکلا اللہ شعیب علیہ السلام لو رسو او بیا والا خدای پاک وی پدے کونٹے با بروسا نکے اخوا کا پدے پنو بری بروسا نکے اللہ نبوت ورکے راغی دا فرعون در بار دا مخا مخ را دی دونا حیبت او چی آگا چی پلا رکی کم پولیس والا ولار دی اگی کی جرت نو چی دی منے کی راغی مخا مخ فرعون رو رو سارا دے نمور ملاقاتے ہو کب رو رے پیغمبر شوے دے اگر تاک تا جبریل علیہ السلام اطلاور کا جرور دیلا روان دے ملاقات شو ورد الفرعون ادرے دل انا رسول مقصد من دا اللہ دا طرف نا پیغمبرانی راغلی تالا دعوت تر کو چدا کما قیدر دا نظریہ دینا توبہ گارشا یو اللہ ما تو خلینے یو ذات شتا چی اغستام خالق دے او دا دی طول و کائنات او دا دی زمک و اسمانون او دا دی غرونم خالق دے دا خان پا خپلا کل گزارو کی خوچی دا کم گیر چاپی را ورسر ناس دی کن دے چی تپری او وزیران گیر چاپی را ورسر ناس چون پی راون تا سوئی
دا جادو ور سره دی او تا د خپل باسی د نه دی ها چل جوړی تا سره څه نښه شته؟ فرعون ورته وایي پیغمبر سره خو یو معجزه یي نښه سره شته؟ یو بالکل څه نښه ده؟ لاس یې ګریوان کې ومنډه او بار یې راوویسته هغې نښه شته بل شان رڼا تله دا یوه نښه. دویمه نښه شته مار کونټه یې ورته وغورځوله چې کونټه یې ورته وغورځول فرعون تحته ټوپ پرېښویټ کړه شي اوچت کا خوله خو یې نیغه کړه خو یاره مقصد د الله ده چې دلکې یاره پیدا شي هسې نه موسی علیه السلام ته لاس ور وانه چي نور نقصان پیدا نه کړي چې د ده په زړه کې اورو پرېوځي غر یې واد شي اوچت کا ورته یې وی نه چې کونټه اوچته کړه وی دا زما معجزه هغه خپل چې ورسره کوم وزیران وو هغې بیا ولمسو وی صاحب جادوګر دی جادو نه یارېږي ادې خو اسان علاج دی جادوګر راوغله مقابله به وکړي ډېره ښه شو د اختر وځې مقرر کړه چې د اختر پر ورځ ډېره دنیا راغونډېږي میله یې لګي هغې کې فرعون جادوګر راوستل جادوګر څه وایي فرعون ته هغې هم وایي چې نن خو میدان مونږ ګټو ده مونږ مقابله څوک کولی شي مصر کې اوس هم جادو ډېر مضبوط چلېږي وی مونږ له به زمونږ بسي که زمونږ وګټله مونږ له سوه انعام وی وو پیسې انعام او تاسو من المقربین ټول به د اسملو ممبران او دې زمانه کې اسمبلی څه دي سینټ او اسمبلی دې ممبران به م جوړ کړو مجلس شورا ما ته به نږدې یې تاسو خو که مقابله مو ګټله ډېره ښه موسی علیه السلام هغوی ته وایي تاسو مخکې غورځوئ که مونږ غورځو زه غورځوم که تاسو هغې مطلب چې مونږ به د خپل سحر ښکاره کړو دی به ویرېږي وی ښځه وغورځوئ هغې هم امساګانې او چوکې او رسۍ راوړې وې هغه یې په میدان وغورځولې او دومره مارانو نه میدان ډک شو که نه چې قرآن شریف کې الله وایي وجاءوا بسحر عظیم چې الله ورته لوی سحر وایي الله ورته وایي د الله په نظر کې خو ډېر لوی شی معمولي شی دی وجاءوا بسحر عظیم ډېر لوی جادو یې وغورځوه ډېر زیات دا ټول میدان د دې مارانو ډک شو او ټول رپېږي او روان دي او فرعون او د هغه لښکر ټول خوشحاله دي لاسونه ټپئ شا به ستا یو مار دی تکړه شه الله تعالی موسی علیه السلام ته وحی وکړه چې وغورځوه امسا دی چې هغه امسا وغورځوله امسا او دومره غټ مار ته الله جوړ کړ یو جامې ده یا جامې یو طرف یې د میدان په یو سر کېښوده او بل سر یې د میدان په بل سر کېښوده او چې څنګه یې خوله راغونډه کړله ټول ماران یې خولې ته دن نه شو خوند یې هم پې ونه وو خېټه هم غټه نه شوه هغه جادوګر خو پېژو جادوګر جادو پېژنې عالم عالم پېژنې کاروباری سړی کاروباری پېژنې چې دی په کاروبار پېږي که نه او جادوګر جادوګر پېژنې جادوګر خو پېژو چې دا زموږ دا خو جادو نه دی به جادوګر یو دم سره اعلان کوي موسی علیه السلام ته وایي باستا سر عقیده ده زه د خدای پیغمبر یم الله یو منم دا زما معجزه ده وایي زموږ در باندې ایمان دی ومن یتوکل علی الله ټول جادوګر چې څومره و به یک دم ټولو ایمان قبول کړه فرعون څه وایي وایي دا ستاسو مشر دی او تاسو د واړه جادوګر یې دا مخکې سلا کړې وه خو پرېږدم هم نه لاس او خپې د نه پرې کوم پرېږدم هم نه مطلب یې دا و چې دا دباو نه کوم خو دا زما د ټول مسلمانېږي اوس دا الله د هغه اعتماد خبره ده پکې هغې پورې ته ویل دې ته روان شو الله ورته وایي ځه دا وطن ورته بس پرېږده دی روان شو په لاره تلل چې په لاره تلل فرعون ته چا وایي چې خو لاړل لښکر یې ورپسې راوویست شپږ لکه لښکر فرعون راوویست شپږ لکه خوله لري دوی چې په کومه لاره تلل بني اسرائیلو موسی علیه السلام ته وایي تا لار غلطه کړه ولې وایي دا خو ته په دریاب ورلې ته خو د دې علاقې ده نه خبر دی خو بار پاتې شوی هغه الله ته رجوع کړه الله وایي لار مې غلطه وایي ټیک ده دا چې مار ته کوم به دې ورځم فرعون ورپسې دی دریاب ته ورسېد قوم ته مونږ درته نه چې لار دې غلطه کړه وایي دا الله په حکم الله اوس څوکم وایي دریاب له کونټه یې اوسه ګوره اعتماد په اسبابو نه دی اوسه که دغه ځای کې بیا خپل عقل چلو چې دا خو لار غلطه ده نه مونږ په سمه لار ځو دا خو د دریاب لاره ده نو فرعون به بیا رانیولې وو په اسباب اعتماد نه کړه په چا اعتماد وکړه الله نیغ راغی دریاب له وایي کونټه یې اوسه دریاب له چې کونټه یې دریاب دولس لارې شو فرعون هغه ځای نه په روب داب دی
او قوم تو یہ دریاب کی خواہی تا لارا شوا وی دا زما دا حیبت نا لارا شوا دا لارا ما تا شوی دا اغی پی زی دی و پوری و تلو دی که فرعون ور اغی دا فرعون اغا اسوی نور تا انا تا جبریل علیہ السلام دا دی پڑی نونی ور آمان ستاکر او چی سنگ دوی تی او تلو دی دی میاستا شو سر دا طول لختر پر وردگار سا چلو کن دی پوری توی کونٹے والے یو سو دریاب لے سی کونٹے یو رو لے دریاب پی جوخ شو سر دا شپگو لکو لخکر فرعون دا سونو سر طول پا دریاب کی غرق شو او علتے چگی جوڑے کلے آمن تو بی ربی موسیٰ و حارون دا موسیٰ و دا حارون پا رب میمان دے آل آنا وقد عسیتا من قبلو مخی دینا فرمانی کولا اس چی دی دوزا خولید نو چگی وے الیو منو نجی کبی بطنی کا لتکون لمن خلفک آیا بدن بدی بچکوم چی دا خلقو دا پار دی برت نمونش موسیٰ علیہ السلام سر دا قوم اللہ بچکا او فرعون سر دشمن خود پاک حلاکا و بربادے گا او اغا وجود خودی محفوظ کردی او سن دا مصر پا جیبگر کے پروت دی محفوظ پروت دی دا مصر جیبگر کے دا اغا بروسا پچاوا پا اللہ او دا فرعون بروسا پچاوا پا خپل طاقت ممن یتوکل علی اللہ فهو حسب اس بدل تک یہ ضروری تکی دتا ویم نو بس کن اس بیچ مون خو مسلمانان یو او زمون بروسا پچا دا پا اللہ دا اور دے کافر و بروسا بیا پا خپل طاقت تا زمون بیا والول تکل خرو نا عقیدہ خو زمون دادا چی بروسا پا اللہ دا خو پا عمل که زمون بروسا پا اللہ نشتا اپا کی گیا با نشتا بالکل پا اللہ زمون بروسا وی نو دا اللہ کتاب دروغ نو یونا اللہ دروغ وی دا نن پلی بیا باندی نن سویا مرود دا چی بیا دا امریکی رتن بمباری شروع دا سو دا پتر او خپمیو من کو مسلمان چی بمباری کی گی دا کافر دا لاسنا نو چی مسلمانی خام خواب خپ کی گی لیکن ما تا بورا بروسشتا نشتا ما مخ کرد که اخبار کتا القلم اخبار ناغی کی دا دی لی بیا دا دی صدر حالات لی کلیو دا چی کم نن پی من خپیو دا دا چی سمر گارد دی را دن گیر چاپی را چی کم تاو دی را دی پازت کئی اور دا چی سمر سکرٹریان دی اور دا چی سمر نیزدیاتو دی جینا که دی خدای بناوی دو بیت تلیم سے زمانہ مخ کے لبا دی پا خدای قسمی قسم میرا تاو خوال چی اگه وقت نظر پا دی سوچ کن چی پا دی دو بیت با دا خدای قهر و غضب کل را دی دوم را بربند دوب دی پا دی دوم را عوریانیت و دون بربند تو بیت المقدس ولی لا یو دیر لوی عالم دا بیت المقدس تاریخ لی کری دی او غوی وی دا دقی روزو که اصول نصبو دا پس بیت المقدس دا مسلمان دا لاری ندی وی زلالم دا سار منز می بیت المقدس که کهو دا سار منزل ورلم وی یو زوم یو امام یو موزین پدری کسم دا سار منز کلی امامم گیر خریلی دا پتلون او کوٹ که دی او تایی غالی تا دا بریت او گره دوار خریلی موزین دا بیت المقدس هم پتلون که دی پا کوٹ که دی گره بریت دوار خریلی زو گره والو او دا جماعت دا سپونو دا بیت المقدس پا جماعت که جماعت سپونو تا مخامخ دا سیگرٹ دا لوخی پراتی دی او امام چی جماعت ترانه و سیگرٹ پا خوله که دی او چی موزین بانگ وی ما و تا قتل ای بی چی اللہ اکبر دا سیگرٹ تا می کشراخ کنو بیا بی اللہ اکبر اللہ مخاپا دی پا مسلمان لیکن دا مسلمان عمل چی دی حد تاو رسیگی اے او مثال در کوم نو بس کوم دو ما شومان چی اوستا بچی دی یو پردی بچی دی او دوالا سر پا جگل شی نو خیار سر پردی بچی لٹک ورکی که خپل ورکی خپل ورکی مسلمان نن حیا غرزول دا غیرت غرزول دی پا اللہ بروسه نشتا پرون ما تا یو کسوی پرون ای گاڑی کرا روانو پا پلین کوچ کی او ای زمان مخ کی سیٹ کے لکان ناس تو او ای موبایل باندی پلم کتا مخ کی ردو کی او مرگری ما تا جماعت کی ما سر مرگری ناس تی نمی ناخلم ای دکان مخ کی ذرا وطم او با موبایل کی دو بوداگان ناس تی او بربن پلم گوری بوداگان اللہ گواری دا خبر ما تی او مرگری کا جماعت کی را سر مرگری ناس تم دی تا مسلمان حال دیتا و رسید چی پا موبایل اگا بربن پلمون گوری تا مسلمان حال دیتا و رسید چی اگر دا قسم موبایل خپلو زنانه ولا مور کړی دی نه مسلمان حال دی ته ورسید چې نن کور په کور ډشونه دي نن کور په کور باندې کیبلې دي نن پلار او لور
او خذ او خاون او پلار او زوی دا یو دے بربند تناستی سو حیا پخوا کو خلقو کی حیا وکنا جمعات خوا کی بیڈول لڈنگم نور کو تاسی وکنا وعدبو چی زیارت لگو رسی دل التا بیم ڈول بند کو التا بیم ڈول نو دا علماء دا کور خوا کی بیم ڈول نو نن زمونگ نا حیا لارا فا اللہ بروسا دا کم نینو کم عقیدہ بمی کا عقیدہ دینی خو کافر کیے گے امدی تورد منگ پا اللہ بروسہ نشتا پا اللہ منگ بروسہ اکللا زما دی پا خدای قسمی کی دا ٹول کافر با یوزے کی کدا مسلمان دا اخبر از مکنم چیتا گی نن پرونی او پوپ پاسی او پا امریکا کی قرآن شریف سو دائی او چلنج ورکی چلنج چلنج کدا دیزا سوزم قرآن شریف قرآن شریف سو دائی پوپ او دا دنیا اکا خلق چی کم ملک پا سازشونو پا سلاگانو قرآن شریف سازو لکے گی نن زمان مسلمان مشران حکمرانان بیاغوی سر پتہ لکی او زیناس دی خودے بدا ما سیم دا دو اللہ دا برحل اخکر تباکا پا بابیلو خو مسلمان نو مسلمان نو نو اللہ ویداو زکو ما اس خو مسلمان شتا دا اے رب نجات مسلمان دی دا بسکلی جار سدل اللہ کئی من بای کاتا مونک منگ چاہتا سب زلک غم و دردم رانا گے چھ قرآن شریف سزو لکے گی نہ زلک درد را گے نہ غم را گے نہ موسر بائی کاٹو کو دیو مسلمان حکمران دو نوے چھ رو رضا مال سر سفاری تعلقات ختم نیول جا سکے یا خو یری گی یا رضا فضل کی بزدلی نو چھ بزدلی و یا رضا چاہ پڑھ لکی اگا پا اللہ بروسہ بیا نی یری گی بزدلی دا بزدلی او یاره د پزړه کې دا نو پتا ولا کېږي بروسه په الله شته نشته کنه او یاره پیسو پتا مې چې چغه عوام نو پیسې بندي هغه ځینې مال ایر ډراپ پیسې بندي نو چې په پیسو په بندولو نو بیا دې په الله بروسه نشته په امریکا دې بروسه ده بروسه په امریکا ده نو په خوشپېبه کې ما مبتلا کېږي تر څو چې مونږ د خپل زړه نه دا کفر نفرت او دا ایمان محبت پر لکی نی روستے دا کفر نفرت ام نی کردے او ترسو چی مخپل عمل تک کردے نی او ترسو چی دا عمل پا بنیاد مونگ دا اللہ پا ذات بروسہ نی کردے دا دا غریب خروب یو سلی چاہتا ہوئی لکا ہوئی دا دس پلانکی سر امداد ہوکا کن اکثر دا بازی ہوئی لکا پلانکی بن سخت لگی امداد ہوکا وی دا آگا خو یوش کرے بچی دی سو دی کر توپکی وسر اشتمت اشتمت سوے دا سی وی خلق کنو ہے نو دی وقت کی خود مسلمان دا شکرون زیاد بچی دی دی وقت کی با اللہ تالار دے با ابابی اللہ لیگی سچرا پا رہے زمارو منگ بسکو منگ اسم نشکور لکی با نفرت پیدا کوے عملی طور با دیس پیرو سر نفرت ساتے او دا خدای پا دربار کی سوالو نہ کوے اللہ تا دی زیاد دے ابتلا وقت دے اگیت ایم خدای خی دا غد جاپان تے مخولا اغیت ایم خیدا سے زلدلے پیرا واسا چی اغیم پزا نختہ کری دی دا سمنر چی اغیم پری دی دا سی عورت برا شیر شاہ اللہ علیہ چی دا خلق بم خود پا زلدلو تبا کی و منگ ببروسا و اعتماد پا اللہ و من یتوکل علی اللہ وہو حسب دا پیغمبران و واقعات منتا مخی دعاو کی اللہ زمون دا مسلمانان و حفاظت ہو کی پروردگار زمون دا مدرسو حفاظت ہو کی زمون دا دین حفاظت ہو کی زمون دا قرآن حفاظت ہو کی اللہ زمونگا پزلکی رخ پل ذات سرمینہ پیدا کی رخ پل ذات اللہ زمونگ بروسہ و اعتماد پیدا کی الہ العالمین تو زمونگ برستہ ہو کی اور دا سخت و خطرناک و ازمائیشون ابتلاعاتون اللہ دا امت محفوظ ساتے اللہ دا ظالمان ستا زمونگ مشران خو چیغوی نشی کولی منگم نشو کولی انگو دا آغین تابع خلقیو اللہ تا دا رخ پل قرآن لاک پخ پل او ساتا اللہ چاچ ستا دا قرآن حتک کردی اور دا مسلمانو خلاف جو ظلم میں شروع کری تھی پخپل قہر ہوگا تب تباہ و برباد لیبیا کے ویتا باتی باغیان نو تیری ویدا دیوانی با حملہ نکے اللہ کہا ستاوس مسلمان سر سکار لے اس کا امریکہ کے سوکا اچھت چو بغاوت شروع کر دی بہت حکومت پری نہیں اگر تا باغیان نو تیرا پیشا خپل ملک پیشا نا باغیان تا پری دا وچی دا حکومت تا پری دا حالتا یمن کی را پرسولی دی ورتا پشام کی ورتا را پرسولی دی زی پزے پا مصر کی وطر او پرسول حکومت پریده خود دا زمونگا رب حکمرانان بے غیرت دا دیم اعتماد پا اللہ نشتا لیکن اتفاق وحدت نشتا پیسا تیل عرص وزر دی خود دیم اتفاق نشتا خود پاکی زمونگا دا مشران اتفاق پیدا کی
اللہ دے اتحاد پیدا کی بعد غریب مریضان دے دو کے چل اللہ تعالی والا شفا ورکی تمون پرون دا فضل قادر موری سپتمبر وفات شو اگے تم دو کے چل مغفرت نصیب کی تمون بعد دوستان دل ری دے نرا غری دی منزلہ دو کے چل ہر قسمہ آفتون و تکلیفون و مصیبتون مامون و محفوظ و ساتھی اور اللہ دعا و جہان و خیر نصیب کی آخر وقت میں اللہ پخلی دا کریمہ نصیب کی لا الہ الا اللہ محمد رسول اسمان کے دو گھٹ ستوری دی لیلا مجنون دی خلق کوئی دا دروغ دی خان لیلا مجنون نستوری نجوڑے گی قسم ماتولو نپس لس مسکنانو تا دو وقت روڑے ورکول دی او لسو مسکن قسم سوکمات کی لسو مسکنانو لدو وقت روڑے دی ورکی یا شلو کسو لپیو زل دی ورکی یا یو کس لدی شل رو دی ورکی وچی دا غم اقدار پورش سبق یادوم ذہن کمزور دی مولانا شرف علی سے بھی دا ذہن دا مضبوط والی وظیفہ کھولے دا کہ دا فرض مانزن پتر سڑے دا خیلاس پر سر باندیک دی او یو لزل دی یا قوی ہوئی خدا پاک بے سر عقل مضبوط کی گران و محترم و اوریدن کو دا شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس سے دا 442 نمبر کیسٹ ڈک شو دا دی کیسٹ موضوع دا دا اللہ بذات بروسا دا بتا ستا پی خور خار کے بیرون کچرے گیت اشرف روڈ سے فقیر خان ناصر خان کے سٹ ہاؤس کے ناصر خان اور حیدر خان سر ملاوی گی ندین علاوہ دا شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس سے دا ہر جمعہ تقریر با ہم تا ستا دا دی دکان نا ترلا سکی دیشی ٹیلی فون نمبر دے 255-29-12 دو دسر او دو دزڑا استرگی سلور دی سو کتاب باندھ نوی نشم کور دی او استاد حسن شکان پشان دستور نو نشت پاک لک بلال کرنگ نتور دی چی نصیب شناستے داستا پخوا کی اے لک زید دربان دی تیر دپلار مور دی او امتحان دمینی دمرا آسان دے دا پرچی منسر کی ددار منس کی دوری یار در رات نقاب دم خالر کا بہلتا نپماش پیور زید گور دی نو ملاستا و دمالا را خویا ودا زار شمستا جوڑی شکن پمانو دی د دیدار پت مناس محمد زمان ما دوانستر گمی کگی داستا پلو دی کلے میں جانا انداس دے خدے قبل انسان داس دے خدے قبل انسان داس دے کلے میں جانا انداس دے خدے قبل انسان داس دے خدے قبل انسان داس دے او پات جبرائیل پو منتہا کشا پات جبرائیل پو منتہا کشا یار بر روان داس دے خدے قبل انسان داس دے خدے قبل انسان داس دے کلے میں جانا داس دے خدے قبل انسان داس دے خدے قبل انسان داس دے رب ایران اس دی سچ لگ راز کو اے رب ایران اس دی سچ لگ راز کو
راس پلا مکان دا سیدے خدے قبل انسان دا سیدے خدے قبل انسان دا سیدے کلے میں جانا دا سیدے خدے قبل انسان دا سیدے خدے قبل انسان دا سیدے لاسک میں جارو ہے او کسی دیار لاسک میں جارو ہے او کسی دیار زڑکی میں ارمان دا سیدے خدے قبل انسان دا سیدے خدے قبل انسان دا سیدے کلے میں جانا دا سیدے خدے قبل انسان دا سیدے دیکھ بل انسان دا سیدے